Bismillahirrahmanirrahim. Kami datang ke Sabaya Zai Imran Khan, Ustaz Kukurur, Kukuk Masyarur, Imran Khan, Pihak Warna Taluk Satam, Kumi Satam Darabah, Jodul Baru Kure, ke Musafaya, ke Pakistan, ke Alam Kusala Basata, Kau Zama Datarapna, Ustaz Kukurur, Musafur Dapara, Kau Kurba Pakistan Dapara, Irwan Sam Kukhtar Mubarak Shah, Kau Yodal Biang, Irwan Sam Kukhtar Mubarak Shah, او د دې په خوشاله کې په وای پارینا اجتناب وکي د دې په وجه چې کوم زمونږ ورونه خویندې مشران کشران خدای نه پاسته ولګي او هلاک شي وفات شي او د هغې خوشحالۍ په غم کې بدل شي د دې کلتوس په بدل تاسو دا پیسې یو غریب ته ورکوئ چې هغه پیزانه پیزار واخلي سپلی واخلي پیزار واخلي او جامې واخلي امید ساتم چې تاسو ټول به ښه وئ او یو ځل بیا په ایروان سي کې ستاسو اختر مبارک شه مسافرو دپاره سپیشل سلام زما خوږو مسافرو ورونو یو ځل بیا تاسو دپاره ایډوانس هم اختر مبارک شه امید ساتم چې ښه به یې وسلام